یو سلی د یو غر کې ناستو د الله عبادت یې کو. نیک سلی همیشه به د الله عبادت کو. او پخوانو متونو کې دا جزم و چې یو سلی یو غر کې ناست وي او د الله عبادت کی رحمانیت دی. رب العالمین وسره احسان وکړو، الله وسره مدد وکړو، او د ډوډۍ بندوبست یې ولو وکړو. خیر روایتو کې لږ اختلاف شته واقعاتو کې. هلته ولا خدای د اوبو یو چینه پیدا کړه، د هغې نه اوبس کړې، او یو مرغۍ به ولا یو ډوډۍ راوړه او دته به غورځوله، د به هغه اوبس کړې، ډوډۍ به یې خوړه او د الله عبادت به یې کو. څوک وایي چې یو زنانه الله مقرر کړې وه، ابه راتله ډوډۍ به یې ولر وړه. یو ورځ هغه مرغۍ یا هغه زنانه رانله، بس دې چې مازیګرې شو ماښامې شو نو خېټې چنګار شروع کړل. خدای پاکه نن خو ما له ډوډۍ را ونه رسېده، دا به څه کېږي؟ وږیم. نو د غر د سر نه راکوش شو. نو چې څنګه کوش هغې ویل ډېره ښه ده، په مسافرو د خلکو له خفه کېږي. هغې ویل یو څو ټوکړې ډوډۍ ورکړه، د ډوډۍ ورکړه او دوی څنګه روان شو. د هغه د کوسې سپی وم د هغه مالک اور پسې شو، چې ورپسې چې نو سپی چې قلارۍ نو بس نوړۍ ورته غورځوه، نو ده ورته یو نوړۍ ور وغورځوله. چې د دی به په نوړۍ شو، ده به ته خپې وباسمه. چې نوړۍ ور وغورځوه سپی هغه وخوړه، بیا ورپسې شو ده بله نوړۍ ور وغورځوله. نو چې سپی هغه وخوړه نو بیا ته په منډه بیا ورپسې شو، نو ده بله ور وغورځوله چې د سپی به په دې نوړۍ شي، ده به ته خپې وباسمه. هغه سپی به نوړۍ خوړه او ده پسې به کېده، اخره کې یو نوړۍ پاتې شوه. نو دا سړی ورته یار ته ډېر بې حیا سپی، ډېر بې حیا سپی، ظالمه خو چې ستا مالک کومه ډوډۍ را کړې وه نو ادې رانه ټوله واغېسته، نو یو نوړۍ پاتې شو. نو بې حیا دی، نوړۍ ته خو مې پرېږده که نه، دا خو ما ستا د مالک نه غلا نه ده کړې، په خپل یې را کړې ده، او د بل چا نه مې هم نه ده راغېستې. نو دا کوسۍ د والاره مې را واغېسته چې د چا دروازې ته ته پروت وې، ډېر بې حیا یې. نو سپی ورته وي، زه بې حیا یم که ته بې حیا یې؟ بې حیا خو ته یې. زه د دې مالک سپی مو د کور مخ کې ناست یم، او ما شړی او بیا ولا راځم نظم ته، او درې او څلور ورځې ډوډۍ را نه کی، خو څوکۍ هم ده کوم د بل چا نه کوم. درې او څلور ورځې را باندې نارې تیری چې خو دا در نه پرېږدم، دلته پروت یې ما. او نن تا ته نوړۍ ډوډۍ میلو نه شوه، نو را کوش وی او د چا کور لرا کوش وی، ډوډۍ خدای در نکړه، او د خدای د دشمن د هندو د کور نه ډوډۍ واغېشته. نو بې حیا ته او که بې حیا سي، ځان تین کا ځان کلک کا مسلمانا، ځان کلک کا خدای ته پروت یې، نو خدای نه اوس غواړه، نو د خدای دشمن لرا لی هغه نه دی غوښته، ته بې حیا که زه بې حیا. رښتیا خبره ده، مونږ له خدای سره نکړل. رښتیا وایه، دا ښکلې سترګې وګوره، دا ښایسته پوزه وګوره، دا ښکلې غوږونه وګوره، دا ښایسته اندامونه وګوره، د انسانیت وګوره، دا روغ صحت وګوره، بچی ته دې وګوره، مال ته دې وګوره، ځوانۍ ته دې وګوره، او بیا د ټولو نه وروستو دې ایمان ته دې وګوره. څومره ښکلی ایمان خدای درکړ، او څومره ښکلی پیغمبر، او څومره ښکلی کتاب د قرآن په شکل کې خدای پاک مونږ له راکړ. نو مونږ خوشحاله یو چې کله بچی پیدا شي کنه، او شکر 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 خدایا، سدمو لګي بعض خلک د شکر یې نه. او په جون کې چې ته مونږ نه کړې، نو جمعات ته وخې یو دوه رکاته مونږ په منډه وکړي، زه خو بیا مونځ خو شو کنه. او یا چې ته په لاره را روان یو، چې ته یو په سل روپۍ ومونږ ته، نو ښکلي کې راوچته کې خوشحاله شي ورته، ښه دی نو ښه دی، سل روپۍ مې هغه هم دغلا وي، دغلا ځکه چې شي ومونی، نو په کار دار چې آواز وکړي چې سل روپۍ پرتی وي، نو زر پې خپکی دي. داسې یو خوا مو ګوري، بل خوا مو ګوري، نو چې څوک نه وي نو غلې غوندې راوچتې کې، نو چې خو یو سل روپۍ مې مونتې دي که د چې، بیا داسې چې سل روپۍ مې مونتې دي که د چې، وي دا درې چغې مې ووالې، لکه دا چغه ده هغه ستا دې لم ونرېده، هم د غلا روپۍ وي. چې کور ته ننوځي نو بیا مسلې ته وغي، او شکر الحمد، یعنی خدای پاک دقه وخت دی خدای یاد دی اوس، او یا چې تکلیف ته باندې راشي د شپې را باندې تکلیف راشي، نو بیا چاته چغې وي، خدایا اے خدایا ما جوړ کړي،
اے خدای ما جوړ کینو خدا وته ویل دو رکعات خو له شب لوټره ول دو رکعات وکم ډیر به دل مې او خدام نفلو نه کوي دو رکعات مور مله دو رکعات نفل کوي او پلار مله دو رکعات نفل کوي زوی پلار لنه کوي خان که په پلار دا راشي کنه او دې زوی ته وایي چې بچې یو دو رکعات نفل وکړه بابا ستانه پاسما تاله لاس پی چا پی کم او که دو رکعات وکړه زوی نه کوي دې زمانه کې خو نیکان بچیم شکر دی ستاسو اکثریت د مور پلار احترام نه کوي او پلار کوي دغه وخت کې خدای یې دی خو چې کله دې په خواهشاتو سر شو د بنګلو شو د موټرو شو د ده یو دوه درې نوکرانو شو او د یو کوټې له غوندې داسې مالدار ګوټې غوندې شو زما قسم په خدای چې بیا ته خدای م یېري رسول هم ته یېري قرآن هم ته یېري بیا ګډې وړې وړې بیا ګډې وړې وړې که څوک حج لري کنه دې څه وایي مړه یې دا پیسې چې د غریب له وجې نه ورکې دا ټوکې ټکال که مری ته ځي نو دا ورته نه وایي چې دا غریب له وجې نه ورکې که دوبۍ ته څوک ځي نو دا ورته نه وایي چې غریب له وجې نه ورکې که څوک امریکې ته ځي نو دا چا چاته نه وایي چې دا غریب له وجې نه ورکې ولې ورته پته چې دې ګټې له روان دی ګټې له روان دی نو حج له چې ځي نو هم ګټې له روان دی که نه اما دې ګټه ده هغه د خدای په نیز ګټه ده دوبۍ ته دې چا چاته وایي چې ولې ځې تا پیسې غریب له ورکړه رښتیا وایي چې ویلې دي څه پورې نه کراچۍ ته ځي سیل له ځي سپاټ له ځي امریکې ته ځي مزدورۍ له ځي لندن ته ځي آسټریلیا ته ځي فرانس ته ځي اوسه پورې چا وایي چې ولې ځې دا پیسې بلا دا لکونه غریب له ولې نه ورکې نه ولې ورته نه وایي ځکه چې ورته پته وي چې دا ځي او هلته پرې پیسه ګټي نو چې دا حج عمرې له ځي نو دا پیسه ګټي دې پرې خدای ګټي دې پرې رسول ګټي دې پرې خیرت ګټي هغه چې عمرې رسول دي غریب له ولې نه ورکې دا خو چېرته غریب هلکه ته نه دي ته یې ورکړه که نه ستا نه چل زده کم کړه ته ورکې غریب ځکه نه زه خو عمرې له ځم زه حج له ځم زه پیسې هلته لګوم خو ته نه ځې نو چې ما ته چل خې نو ته جیب نه راوباسه ته خو مالدارې دا درې څلور لکه روپۍ چې زه هلته لګوم ته دلته ولګوم په غریب نو ما ته به پته ولګي چې دې کې خو ډېر لوی خوند نه نو زه به بیا ولګوم پرون چې د دوی وعدو او په هغې د لس لکه روپۍ ولګولې په شادي حال کې ډوډۍ ورکړه نو غریب لرې ولې نه ورکوله چې عمرې او حج پورې ټوکې کوي دا زموږ سوچ دا مدرسې دا مدرسې مړه ټول په کې دهشتګرد پیدا کېږي اوهو کم انسان چې د مدرسې نه ووت او حافظ د قرآن دی نو قرآن ته لی دهشتګردي وویله او حافظ ته لی دهشتګرد وویل او چې کم د حدیث استاذ ته جوړېږي او مفتي ته جوړېږي نو دې ته لی دهشتګرد وویل تبه یې دې وکړله ایمان نه خلاص شوې د قرآن زده کوونکي د دهشتګرد دی د حدیث زده کوونکي د دهشتګرد دی دا مدرسې د دې شتګردۍ سنټرې سنټرې یو قرآن خود لیکېږي یو حدیث خود لیکېږي نو قرآن او حدیث د دې شتګردۍ وي دا د کفر خبره نه ده دا ګیره مړه قمقلو خلکو ګیرې دي الله نو د پیغمبرانو ګیرې دي نو پیغمبرانو ته دې څه وویل قمقل د صحابهو ګیرې دي نو صحابهو ته دې څه وویل قمقل نو تر مؤمن ایمان د کم نه شوې زما ورو لک سوچ کوي په خبره پیسه څه شی دی دولت څه شی دی زما قسم په خدای چې اوس غواړي درې را پرځی دی اوس پالج به دی وي نه به دی لاس کار کوي نه به دی خپه کار کوي نه به دی خوله کار کوي سبا کې بیا پیسه دی پکاري کی اوس اوایا فحاشی شته که نشته پخوا به خلک سنیما له تلل اوس کور کې سنیماګانې پخوا به خلق کور کی کوٹی تا دن نشنو ٹی وی بے کتا اس پا جیب کی ٹی وی پروک دے رو باسی ہو بس سیبا ناستی ڈیوٹے والا دے ڈیوٹو نا ہوا تل ٹولو رد موبیل ہوتا ناستی افسر سیب دخپل کار ہوتے دے ٹولو رد موبیل دے ٹچ ہو لگیا دے پی او که یو دکان تا ورش دکاندار نا سودا کیا او دا گاکنی نو تا با پینزم انتا والا لے چو درے گاغلا والا غا موبیل کیا غخپل سی برابر کی رائی نا پس بتا رہتا لے گلا دے مولیان پیختا طالبان پیختا سوپیان پیختا شیخان پیختا زمیدار سره دغه شي مالک سره دا شي سکول کالج کې دا شي ډرایور سره دغه شي خری والا سره دغه شي پسورلو سره دغه سیزونه سپی ګوري بیت الله پې نه ګوري سپی ګوري ها رښتیا راته وایه
بربند فلمونه پی ګوري کنه د بربند ټکی پکې زیات کړ بربند خځې پی ګوري کنه ګوري نو چې یو قوم دونه د خدای نه باغي شو او یو قوم دومره په فحاشۍ کې مبتلا شو نو ته د خدای نه رحم امید ولیکې او چې څه خبره یاره جیبه ټولې دنیا سره دی ټولې دنیا به کافر کېږي ته به کفر کېږي ته به خپل ځان پړې زه به ځان بچ کړو خدای دې پکې خیر واچوي یادو ساتے زما رونو گوری کدا باران دغسی بند پاتے شو پا دی فضا کی آلودگی پیدا شوا دمرا خطرناک جراثیم چی اغین وبا جوڑی گی بیا واللہ کی چل دل بیا در ما تابلو دم تاریبانو چیت راکو یو علاقی متعلق التوی دا خوناک بیماری دا گیدر دا او پا یو سو روزی که اتش پیتا ما شمان بڑی شو تا وبا را تو ندیم تعاون خدا خو خدای بارانو کی نو پدی فدا کے جسم ردا گندونو جراثیم دی دا ازمکی لراشی ازمکی سر لوشی و خبر اخلاص کرو تو بابا و باسو پا دین با کلا کدریگو پا دین استقامت با کو استقامت یو صحابی وی وی پا یو جہاد کی ما یو اس ساتا دیو اس دا اسو نمو خیارانی پر میلو کی پخوا مو ماشومان مونگ بتو دی میلو تا نو آل تا با میلو کی اگر سڑی اس گڑاو اگر اس بلگی او ٹوپو نا بیوال دی بیزو تے چل نی خولے الارگی پا اوگا باند دا ملنگان پا دیلا رکسو کی گردی الارگی پلاس باندے پا اوگا باندے خو دی ادار نکلے یو شے جوڑے کلے بل شے جوڑے دی حیوانات تو تا باز خلق چلو نا خی وی اس نسات دلی او خوان دبا مور کولا او خمس بوتا گیا با مور ور کولا دی دا پارا چی دبا دا نبی علیہ السلام پا مرگتا ہے کہ پا دی جہاد کو وہ یو میدان تا لالب جہادی میدان تا وہ یہ مضبوط جہاد میں ہوکا کلک جہاد میں ہوکا زخمی شم خودے غستڑے شم بس وی ما دا خپل اس واپس کاو کہ غالی تکے گا مو ستڑے نور زخمو نمیم نور مالی جادت نرا کئی وی نمران روانے گی وی قسم پا خدای که از زما خبر منلا از بر دشمن پا دی میاس که تو راتو او چه سمر زخمون پا ما جول اقم را داغی نزیاد زخمون پا دی از تا پاس جول نا دا از استقامت او اغا میدان داغی از تا برکت منگو گتا پا دی مضبوط ادری دل او کلک ادری دل پا میدان بانده او پا عقیده او دارنگی پا خپل عمل کلکو درے دل رونو دیر عجیبہ داور دے گورے دیر خیال ساتے غلط مجلس تنان ساتے غلط مجلس بعد غلط مجلس سے گندہ خلق پکے ناس تھی اگی لگ گئی اگوی دا دبی دینے خبری کئی او تو ورطانہ ناس تھی اغم خاندی و تم خاندی ماتا بولے یو سلی خبر کولے یو چاہ حکایت تے کاؤ یو غلط گیا ہو ویوی چیر ورا بس منزون و دسون نور مکا وی خواه ضرورت ای نشتا لکه ولی وی پلار می ملو نو ما پا خوب کیولی دا وی ما تیوی چی جنت پا دروازه ناستیم زما پا کزی نشتا نو تاسو سل رازه جنت دک دی اللہ و امبر ما وی انا لله و انا الیه راجعون دا خدای جنت دکی دل دا قرآن دشمنی خدای وی او ادنا مسلمان لبا دون جنت ورکم ادنا مسلمان لا عرضها کعرض السماوات والارض چی دا غیب دا اسمان دا زمک عمر چی سمر فاصله دا دمر بے پلنوالی اگدوالی بے سونے ام دا ما مانا و که سماوات اور دو قابل مانا لی بیتی لیر جوڑے گی ادنا مسلمان دا خدای خدایی خلاصی گی دا خدای جنت خلاصی گی خدای سر دا مسلمان جزا و بدل خلاصی گی او خلقو تا امون دو دست نکو دست کفر خبر را نا دا مسلمان خبر را دا چه خبر دخلی نا خلقو باسی گردی وردی دخلی نا باسی نپوی دا خدای قانون پوری توقی کول دا خدای نظام پوری توقی کول دا اللہ دا قرآن پوری توقی کول دا اللہ پیغمبر پوری دا اغا تعلیماتو پوری ٹوکے کول اغی پوری خنداغانے کول او بالخصوص دا پدی ودونو مدونو کی کدا خلق را غنسی کنا یو کسرا ودی اغاو تا ٹوکو تقالو خبری کی دی ورطخان دی اللہ خلینی بیگڑی وڑی واسے
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتر مرغ پوری پا ایمان کلکو سیگه در خلقی گل پریدی بلو دی خریدی استقامت نشتا در خلقی من بشورو کی بلو دی مکمل چولتی پریدی استقامت نشتا در خلقی او غیب مدرسه کی داخل هم والی یو کار سبقوی بلو دی پریدی استقامت نشتا در خلقی وظائف هم والی استقامت نشتا بلو دی پریدی نشم بیلی نا نا دا بنا کزما کچو کاری نو تا آغا دا پسل دا رسیدو پول و سر خواره که که نکه چه تم خوچه داو نکل چه تخو میونست و بد بیا خیر و خلاص نا نا غیل دی گوڑم موتا که پنور کم دی پشپیم دی و بخورلا گوڑمارانم والا بوزی مانجیم کئی سخابوٹیم تیو باسی دارو درملم پیچه او چه خیوری بی او پسل کور تروڑی او بس او تانتی سنبال کنو علا دمکی گی دنیا که نستڑ که گی پا دین که ستڑ که گی منظورم سدر منظورم پسی کل ندی وزان خلاصو لو پل کاروبار لمن داوال او اکثر دیر خلق وری دمارونو دا سیم کئی یہ طول منظورم آسوطن پی یوزے کئی حلکہ منظورم جامعیم پلی تی دی تا خد ایسا چی جامعی ری پلی تی تا خدا شرم خبر آدھا جامعی خدا خدو پلی تی گی رسالو خونو پلی تی یہ رجیب از زمان خام بے حکم قضا بے حکم تا تا پتشتا چیو منظر قضا کا سمر گناہ دا چی منز دی او که خود اخپل وقت نروستو دی او که قضا دی او که نو حدیث کی رازی یو اوگد حدیث دی خود بیرتا مختصر مفهوم ویم نو رب العالمین بدل اتیا کال یو غوطا پا دق درکی ایمان نیک عمل او دا پیغمبر مبارک سنت دا با کلک نیسو او کوشش بکو چه دا مونگ زان سر جنت تبوزی و مونگ هم زان سر جنت تبوزو او دور گرد ورد دی اغا خلق چه کم خراب خلق دی اغا خلق چه اغا دا دین دا مسخرو والا خلق دی دا غیر مجلس زان ساتا کستانیز دی دوست ولیم نره دیر خب پشی دا سر استاد تعلقم ختم شی کچه خود خب پنشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک حدیث دی چی اوہ کسان با دا قیامت پر دا اللہ دا عرش دا سوری لاندے بھئی اوہ کسان اگر سخت روز چی پا کم روز با پختانوی نور نیزوار شی او گرمی با زیاد تی او یوم یفر رو مرء من اخیه و امیه و صاحبتی و بنی چی دا پلار و رور و مور و خدن و خیوب التختی با دی با دا اللہ دا عرش دا سوری لاندے بھئی یک آواغانی بلگی دا مرتبہ با خدای ورکنی سوک دے اگر دو کسان تحابا فی اللہ کہ دا خدای دا رضا دا پاری یو بل سرمی نی دا دنیا دا پارا نا دا خدای دا پارا من حب للہ وحب غدل اللہ فقد استقبل ایمان ہو ایمان بخاری دا ترجمت الباب کے روڑے دے کہ چا دا اللہ دا پاری یو بل سرمی نی اکلا او دا اللہ دا پاری یو بل سرم بغضو کو دا ایمان مضبوط شو کامل شو دا اللہ دا پاری می نکوی خدای دا پارا اگر که با دوی منه را دی بیا او دا دنیا دا پارا ما کهوی دنیا پا لالک اگر کلالک چو مینه با که او کلالک تو مینه با نی او که یو مرگری دا دنیا دا پارا تو سر مینه که او دی دا خدای و دا رسول دشمن دی او دی گڑی وڑی وی باس تعلق و سر پریده پا دی خدای ننیسی پا دی خدای خوش آلیگی تعلق پریده ختم بعضی خلق مند تا پوز کری جی سوک و سرا نما دوست خدا سے گڑی وڑی خبری کئی باس تعلق پریده ختم دوست دا خدای دا پارا نیسا تعلق پریده ری خپا کی خپا ریشی خوچه خدای خپا کشی مکیه ناو سر که اسلح کولیشی و سر دی دا پارا تعلق ساتی جا دا اسلح کم دو تر دین خبری کم او لگه خدای تر آوالوم دین طرف تر بیاخ خبر دا خوکا تا گرد وڑای بیاتی ساتا دا بعدی با تک تک که بعدی با تا خراب کی ندمارونو دا ما دا خبر مقصد سو چه من پر اخپل ایمان بانده او پر اخپل دین او پر اخپل شریعت بانده تر مرگ پوری زان پابندو ساتو.